توګه باندې چې د پلی اوور لاندې تاسو دا کم خلک وینو، دا هغه خلک دي چې د چا د دې پلی اوور د وجې خو یو خوا د دې کاروبار متاثره شو، بل دي دلته کې په خبره د دې ده چې کم ځوان ملګری مونږ سره موجود دی هغه کې، خو زه به یو خبره ستاسو په نوټس کې راولم چې دلته کې جي سغلته د انتظامی د چې هغې په وخت باندې دی کې کار نه کړي، په کې څه کار وکړي، ځکه چې ټول کنکریټ او دغه شګې او دا هر څه موجود دي، لکه چې دوه نیم کاله مخکې څنګه دا پلی اوور پروت و جوړېدو مخکښ شان اکثره بره پی ډانچه تللې ده. رور ستړي مشي درته وایو، او په خاصه توګه د پلی اوور نه به څومره تکلیف وي دوکاندارانو ته، څه ویل غواړئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عوامو ته به لږ ډېر تکلیف ځکه وي چې خام اخلاقار نه یې مکمل شوی، خو عاطف خان ته زمونږ دا درخواست دی چې عاطف خان زر در زر د دې کار انویسټیګیشن وکړي او د دې معلوماتو کې چې دا ولې اوسه پورې ونه شو، 500 فوټ کې او د دې پلی اوور سره د هغه کورم دی، نو مکمل چې د دې په خپل باندې خیال وساتي چې یاره دا ولې لکه ټیکهدار څه وجه ده. تاسو نه یو تپوس کوم جی، یو تپوس دا پلی اوور دې لپاره جوړو چې لکه دلته کې رش کم شي، رش کم شي، ځکه زموږ د دې مردان اوسېدونکي ما ته پدر ډېر زیات نو هغه په سیواره سیوانه شو ته نه غني، نو بهرحال دلته رش ډېر زیات دی د چینچانو وغیرہ د وړو گاډو، نو دا غي بوج روډ باندې کی زمون حکومت ته درخواست دی شي هغه پدی باندې خپل نظر ثانیو کی او دری دا کم چې دا کار مکمل نه شي دا زر زر کمپلیټ کی دا عوام دا مشکلات ختم شي. کتون کو تاسو اوره دا چې کم دلته کې وی ویل چې کی دی شي زبوی مجی په صبح کې وزیر اعلی محمود خان دی خدا عاطف خان چې په مردان کې سمره دی رول له سمره ادارې سمره امپیګان دی منی وی چې دا زمون سینیئر منیسټر دا وغدم ورته چې سینیئر ملو شوی دا نه چې جونیئر منیسټر دی هغه ته د پند مسلې دي، نو زمای مدینه غټه ناکامه خبره بل کې دي نشي، او بل خبره دار دي چې داغه د کور سره دغه پلی اوور نه جوړیږي، نور بس تر کې اتی کارونه مونږ لو کې په کم کار کې داږي جیبونه نه ډکیږي، هغه کار بالکل نه کوي، خو چې په کم کې خجی بوله ډکیږي هغه د زیات ترجیح ورکوي. بعد دا د ما دا مطالبه ده لکه د چې څنګه وي هغه زما شل کارونه پرې دې بدل کې یا نگرانی به کې بلی بغیر دې چې دا بلی ونه شو هاو کنه ها خبره وای شي چستا خل کم نه دا کار نه دی ها خبره خدا سي نه کړه پتون کو صحیح شو سو کا اسد سر تاسو مې دوه خبرو کې سویل غوړ عزیز خو ویم دا ډیره غټه ناکامي ده، زه بهم تاسو صدرانو ناکامي نه تاسو چې غیر عزیز زند آباد مرد آباد ورته وای او میټینګونو کې وسره ناشې د خلکو غم سره نشته، کلم ټی ایم ای والم لوټ کړي، کلم رورا کې پی پوډ والے لوټ کړي، نو بیا ولې صدارت بوده مستپا ورته ورکړه یره جین غ په کلیمو او په کریم نه او دیش پنګ میا شه ټیم ورکړو کال نه زیات شو وکاله جی دونیم کالا دونیم کالا د دین مخ کې دا چوک باندې 1 کروڑ 35 لاکھ روپے لګې دلوي غازی به پزوله شوي ها جی اوس به پرویل راغې نو دغه کارونه چې چوکه ختنګ شو رش په خسي واشو ولی کارونه په وخو نه دا خو نن خیبر نیوز ټیم دلته کې موجود دی راغې دا وځي چې کما پولیس انتظامیه او یا ټی ایم ای والو یا ډبلیو اس اس سی ایم والو ناغي هم راغلي دی او کار کړی دی او زه هم ناغلي دا غیم د چپا غرمه را پاسي خلق خانانو پیخې کې جی ټولو څنګه چې حکومت کې ټولو نمونه کې خان راځي نو غیم د خانانو پیخې کې او په نا وخت باندې راشي او بیا دلته کې کار کوي تاسو کته شي جی چې کم ازونه جوړ کړی کندرات او شکل اختیار کړی دی دا سخکاري چې دا سیلګری وزیر د ډیره پاره دا سیز نه ټیکي چې هغه ویل ته خلک راځي چکر لا ځي به ویني چې په مردان کې د روغ آبادې نه مونږ څنګه کندرات جوړونو دا کندرات دی په چوک د چاد جی لیفټیننټ کرنل جواد خان شهید چوک دی چاته چې دلته تمغه واړونه ملو شو هغه چوک دا نن حل او کتونکو په خاصه توګه په نه ډیسټریکټ ډایره کې مونږ مهمه غاڼه چې تاسو ته وخایو چې دلته کې د سکولو د ماشومانو د چټیا نه بعد دلته کې بیا رش څنګه جوړي دغه ماشومانو تک څنګه کیږي تاسو کتی شي چې په دې لار باندې بلا سکولونه دي د ماشومانو دغه پرایویټ سکولونه دي خو دغه ماشومان چې کله چټیو شي چټیا په ټایم کې دی راوړې دل وی خدل تک ورته چې کم دوی بارډر جوړ کړي دي چې کم بیریئر دي ته جوړلې لکه ته په وای چې دا ته یو ملک دغه بل ملک دغه ملک دی بارډر د وځ د ماشومان دلته کې چې کم د دې چوکیداران یې غیبه روډ بلاک کی روډ چې بلاک شي رش په جوړیږي خپلای اوور باندې بر اکسیډنټونه کی او تاسو بیا دا واړه ګلالي ماشومان ګوره دي څومره په تکلیف باندې په دغه لار باندې تیریږي سیډون تر رواني دي زره چې بیا کم خپل ګاډ وینا ګاړو هم په دې روډ ولاړ نو ټریفیک یو ډیر بدترین زبې ما ټریفیک ورته جام شي خپل لګه پاسه لګی جی د محترم وزیر صاحب کور دی جی سینیئر منیسټر عاطف خان لګه پاسه لګی دا غی د کور نه دی خو دا حل لګ سوار وخت ته حادثه راځي کله ماشومان د وړو وړو پیخو خار چلته کې یو مشر مو سره موجود دی دا غی نه په پښتنه کو خاص کر پدې لار باندې لالا دار تو چې زه خو وېما خلکو وی ډیر خوشاله خبره عاطف خان په خپل سیمه کې ترقیاتی کار او پلای وره ته جوړ کو خو دا مسلې دا ماشومان او دا روډونه بندو یوټرن پکې نشته سویل غواړي
دته بنګ غم وایو دا غي وجه دار چې کله یو کار کیږي یو منصوبه جوړیږي نو دا غي علاقې د فلا د پاره جوړیږي نکاسه نظام خراب نشو چې لکه دلته کې تاسو سیستم جوړ شي په مردان خو چې وراله وګوره نکاسه سیستم د دې مکمل تبار سیورج نظام بد دار د منیسټر صاحب سره خواله دي دا مخامخ زنګ وجرره اوس دې موجوده وخت کې د دې نشپک فوټه ښکته یو دا ځکه خلک شته چې دا غي د لیو د پلیستر وسم نه رسی اغي تاشپک پټه وو پټه کته کړهږي په کومه طریقه باندې د خپل دغه ټیک کوي دا فلای اوور په دې د انډرګراوند دا کړم به خلکو لپاره فایده وا دا چری د دې فلای اوور نه غیر چا پیره ټول کورونه ښکاری ټول خلک په ډاګه کړه اصل کې کومو ګور خانجینو دا فلای اوور پاغه ځکه جوړی کی دغه ټوګاړو دا پاره خو مردان کې غوال ډی رنگ روډ شته کنه چې کوم د سنگ مرمر ناراضي ګاډي بونیر نه کانې روډي نا خو چې انډستریال سټیټ ته ځنه زمه دا فلای اوور خلکو دی آزاد دی خلکو ووټ نو ورکړی دی کې سی صاحب مین وجه دار چې دی خلکو لډیر په مخلص طریقہ ووټ ورکړو په لومبی الیکشن کې دا راغی کارنامه را دویم کې بیا خپل پوزیشن نو کته دی خلکو ته نفرت پیدا کولی چې دی دې کې د داسې کار کار کړي چې کم د دړ نږدې خلکو هغه واضح هغه بچ کړی دی کم چې لکه مخالف دغه شی ناغي دونه تنگ کړی دی او بل دی خو ایس قسم لاغي دغه نشته روډ په ګڼټو بند دی د دې منصوبې د لاسا د دې جنگلو نه څه جوړیږي نه دا جنگلې کلو په کار دي چې خلکو ته روډونه د کوي په کاردار چې دا جنگلې منګلې ختمې کی د نکاس دونه بدل لې چې دوه ساس کی باران وشي نو د خلکو په بورونو کې د نالو د اوبو ورشي دلته چې ار یو پلسو کې پنځه کسان اپیټایټس بیمار دي دا غي وجه دار چې دا غنده او اول خو تر نکاس تنظیم وکه کنه تنظیم د مخکنین علی او خل وی اوه هر قسمه دغه پکینو هغه ونړول نو لاړ پټو لختې را ده جوړ کو چې دو ساس کی وبو شي هغه پاغه اوور شي او پکور نو باندې ورځي دا سه غنل چې دی دا کنن سبا چې کم لرغونی اثرات یو ارکایو ولا ارکالوجي ولا غیوی چې تکندرات درته جوړو ما چې خلک بهل ته چکر ول راځي کنه بالکل دار کندرات او شکل به جوړی ولی چې دې راګیر چا پورا غریبانان خلک تي دې کور نخکاری سروا دې پس به دې کور نه پری دې ولی جوړولې به خوشی نه خپل باغستی نشي ابر کندرات او دغه منظر ورکی ډیر مهرباني کتون کو تاسو د لالا دغه تفصیلی خبر غوړې دې چې کم جوور نظر اغي پدې مانو کو چې کم د نکاسی اپ مسله په خاصه توګه بیا د سکول د ماشومان جی دا واړه واړه ماشومان دې دې کې سبقونه بچي تراشه دراتو یا تاسو ته مخامخ د لارې ارته بند کړی دن چې سکول نه راځي غاړي ټینشن نه سره وي د لارې په بندې دا چې کولای شي نو بس داسې په آزاد خلکو زی اوس پګران اوړې هاو جی څنګه اوړې په وګدبارا تا ویګو